سواد کی سیلاب راغلے خلقو پا پاکستان لرگی نیول سامانون بے نیول زمنگ اور رشتہ دار دو 16-17 سال نوجوان دے او یو لرگی پسی منڈے والی اوبت گیر چا پیرا تاوشوی کلچی اوبو گیر کا یو ونوا آغی ونی تاو خطلو خلقو منڈے کڑے مور تے ور لہویل چی بچے دی دا سی اوبو منس کی گیر دے ونی تا خطلے دے مور را منڈے کڑے ما دا اغی مور درد لیدلے دے ما دا اغی پلار چغی اوری دلی دی آواؤ درد دیتا وی مور چغی کڑے ہے زمان بچے پلار چغی کڑے ہے زمان بچے او بچے التا پوونکی برا ناس دے او اوبرا تیز شوی دا ونی دا دے بیخنے رو رو پقلار قلار دا شگی اڑلی ونی کمزوری کی گی روانا دا ما کتلی دی دا مور او پلار دستر گو پوڑان دے اغا بچے اغا اوبو دا ہمیشہ ہمیشہ دا پارا پناہ گڑو